metrô de várias. Pela Paris que tem um dia de ضرور لا تشكر بها كلا كلا بيجا كي كمان زري قوم بيار رحمة الله يا باي تشكر بس هاي سوق نعم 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 خدا خبر ده بس کا آرام مکر الیکس اپ سی کھتی بیت چیر تا پلان جو کیتی اگدل تو من تلاش وو بس کاسن سفری دا طرح ما چی چی دی شان دی ولا نمی کو چی دی شان خدا ډیر فلورز دی جو کړه کله سوال آ دا دی خدا ویډیو رسنه یې ګور سل بس وکال به کی دی نه دا ډیر په خانه ډیر په خانه ډیر ور دغه خو یو کسر دی پوسیا غزرې کالی بیا غوستل نه بچو نه نه ولانو نن پکې ډیر زیات رښتا ګوره حاضره والا ماشاءالله ډیر بار ډیر دی ډیر دی ښه هر مو دا د یک شنبه ودا په پرز د ګرش زیات دي دې ترې کې نه ختلې چې ول نه ختلې غلط ده بس په خو کې زیږو دوم نه لاره زړه دې په خو کې کې پدای خو کې زغه ویډیو نه سم پدای ګرم خو کې ډیر فان کې نن موسم هم ډېر ښه موسم ده ګوره هو نن ښه ده چا چې یخ کېږي نن یخ هم نشته چا چې ګرمي کېږي ګرمي هم نشته خو دواړو لپاره موسم ده هو د همداسې شارې مترو کې ویلان ناست همیشه وخت دلته راغلی باران چې برات ماما بس تا ځان نه کړی دی او موسم همداسې دی یاره ماشي دي خلو دي خلو لا خلو دي خلو دي راځه راځه تر انتري دي تر انتري وې خپل ځان ته ولاګو فوسي ته موږ ته پټه څه کوي چې او هغه شي لګي په 15 روپیه لسکي ده نه غواړي رش زیاد خبره رش ماشاءالله ډیر دی مګم چې تر مزه کی سم دی د مو شپوره د خي به بیرو باندې ډیر او اوس ولا ډیر سم ولا کوم مر بالو کله مرز موسم صحیح دی موږ دا وا صحیح دی دا چلته خو زه غوښته دي ګرمي کې ګوره مې دې جنو خطر په دې سیټ خو خې زه برازي مو خو هغه بل سیر خو زه تر زه خلا ډیر پاتې ګوره مقاومت وکړو جګړه مقاومت وکړو بس مقامات هنا كي بنسى خطلا لا سوي دي بخ مزال ني كاني لازم تخطل لي قلت اقراني يا دي رو كارني هي كاري ماذا يا
دا خو سبوم به کرا پری کړی نور یو کاپه کاپه به او ان مزینه خو به پیر زین افان کوي ګور فکر وکړه چې طرف نه ځای دی څنګه څومره خوښه ځای دی ډیر کړه اوس دا وګوره پری کړم چې دا وګنه ولې ګور ته نو پښتنه واخلای لکه نه فارچ نیولای ګنا چاته وګنیولای ها غلیب تلیب کی ویڈیو رسان را خیلی کن لیب تلیب کی ویڈیو رسان را خیلی کن لیب تلیب کی ویڈیو رسان را خیلی کن لیب تلیب کی ویڈیو رسان را خیلی کن برسه رخی است کامنت سات گورا کامنت و بود ریگ اکسینا با ماخلو که نه متاسه و آخری داد تلسکوپ تو بدیکی سو گور ده به نقشه ها فکر کنم Achtung vor Taschen. Prego con los caratteristas. Fate attenzione al sistematore. Dammi un piccolo piego. Volvo a rubare la batteria di stretto.